د سر ویښتې چې دی هغه ولیدلي وو، د سر ویښتې د دې منځ نه ولیدلي وو. دې ځکې نصیحت دی هغه هلکانو ته چې سهار ماښام ورسره څه کوي، یاره ویښته خو به ولیدلي نه وي، بعضې شماري څو به تې ولیدلي او څو به نه، او بیا ورشي چاپ ته کینی ږیره وخری. شمارول دغه ویښته په کار وو، دا اهم دي. خو په سر ویښته کېده نه کېده صحیح ده، یعنی انسان یو ارمان دی چې زما ویښته وي، داسې خبره نه ده. خو دې له دومره توجه ورکول چې سړی هر څه پرېښودي په ویښتو پورې نښتی، هسې چا چېرته د عمر بن خطاب دا عیب بیان کړی، د عمر بن خطاب دا تاریخ چې روالي چېرته سړي ته دا خبر راځي چې د سر ویښته کوم، موږ وایو چې یا الله دقه تندی ده چې ویښته پې نه وو چې دا موږ لیدلی چې موږ ښکل کړی وي، او الله دې زموږ په جنت کې یوځای کړي چې موږ یې ښکل کړو. داسې کار وکړه چې خلک نه ستا ویښتو ته ګوري، نه دې غربت ته ګوري، نه دې رنګ ته ګوري. او چې کله د الله سره دې رابطه جوړه شوه، الله رب العزت به دا خلک دومره مهین کړي چې ستا ایسته به ونه ګوري، او ستا دا هر څه به دې خلکو ته ښایسته ښکاري. یو سړی تک تور دی، خلک ویره څومره ښکلی، هغه تور رنګ ورته به ښکلی ښکاري. غټه پوزه، غټې شونډې، هېڅوک یې دې ته نه ګوري چې هر یو سړی غټه پوزه ده، غټې شونډې، بدرنګه دی نه. چېرته چا موږ دې ته سوچ تلی چې یاره دا بلال رضی الله عنه تک تور سب ذکر کو چې رنګ نه تور و، ارمان هم دا دی چې دغه تور رنګ والا موږ لیدلی وی، او موږ ولا تندی ښکل کړی وی، او موږ ولا خدمت کړی وی، موږ ورسره پیزار ګرځولی وی. موږ دا اقرار کوو چې دغه په پیزارو باندې چې کومه دوړه پرته وه موږ هغې ته هم نه رسو، حالانکه د رنګ نه سو تور. نو داسې څه وکړه چې خلک ستا د کردار او د خوی نه متاثره شي، د ویښتو نه ګوره څوک نه متاثره کېږي. یاره یو پلانې ډېر ښه سړی دی، کلي کې بس کوي که نه، ډېر بهترین سړی دی، ولې ویښته که مزیدار دي که نه، نه وي ډېر دروند سړی دی، اخلاقي، د خلکو سره مرسته کوونکی، هر چا سره په غم کې ولا، هر چا تپوس، عزتمن، باوقار. چېرته د چا صفت هم داسې اورېدلی چې یاره پلانې، یاره سم داسې نرم سونډی دی که نه، دغه فیلډ والا به یې صفت کوي، کوم چې دغه کیسو والا چې هغوی د یو بل صفت داسې کوي، یاره کاپیر سونډی دی دغه بل، یا داسې صفت هم د چا اورېدلی چې صرف په دې صفت کېږي چې سترګې شنې دي نه، په شنو سترګو به څه کوي چې سړي کې سړیتوب نه وي، سړي کې دینداري نه وي، په ویښتو به یې څه کوي. دا مې دې دپاره وکړه چې نن سبا ګټه موضوع د مجالسو یو څه ده چې د دې ویښتو د ولیدو به څه کوو، د دې د مخنیوی به څنګه کوو. او نن سبا دا مسله ډېره شوې ده، د دې خوراکونو د لاسه، د دې لیټونو د لاسه، او بل دا چې خلک نور ته هم ډېر نه مخامخ کېږي، نعمتونه ډېر شو، د دې د لاسه، او چاته وراثي مسله ده د وینې، او د هغې د لاسه دا مسله عامه شوې ده. نو دې صحیح ده، علاج یې که څوک کوي څه حرام نه دي، ما ورته حرام نه دي ویلي، خو دومره توجه له مه ورکوه چې ستا د سهر نه ماښامه پورې ټول سوچ هغه دقې سړې او هرې شیشې ته ودرېږي، او په سر لاس وی، او حسرتونه او ندامتونه کوي، او ګوتې چیچې چې یا الله دا به څه کېږي، دا خو ویښته روان. اوس ښځه که یې کوي نو مناسب ده، کېږي ښځې ښایست دی، او ښځې له الله دا ښایست ورکړی دی، د سر دا ویښته اوږده اوږده، دا د ښځې ښایست. نارینه له ښایست د ګیرې ورکړی دی، نو که ګیره دې ریږي نو دا د خفګان خبره ده. اگر که الله دې بینه رانیسي خواسې سړي سره خفګانی، والله کله نا کله سړی دا ګیره منګز کی که نه، او داسې ویلې بدن بنی یو ویښته پورو دی، سړی پرې سخت خفه کېږي، انتهایي سړی خفه یې یاره، دا خو دا ګیره چې داسې ریږي سړی وي، دا به ختمه شي بالکل. دا ښایست دی د سړي، نو په دې ښایست پسې که خفه کېږي څه خبره نه ده، خو نور دومره غمونه مه کوه.